ما زامنو چې کلی او ابو غله وخوته زما ماشوم لور ما ته را تر غاړه وتله اویل په چغې باندې ویل چې زما پلار چرته غل نشي کېدلی زما پلار غل نه دی. زامنو مې ویل چې ابو غل شو لور مې را تر غاړه وتله او چغې کلی چې زما ابو غل نه دی. یو عالم بیان ما اورېده ډېر عجیب بیان یې کاوه په خپل بیان کې ویل چې ګوره د لوڼو سره د خپلو لوڼو سره د بچو سره لږ احسان کوئ داسې مه کوئ چې زامن په دې آینده بره کوي ټیک د انصاف کوي یاري سره خپل چې د هغه څومره مستحقي خرچه ولا ورکوئ لیکن ظلم مه کوئ لوڼه چې کوم د هغې سره زیاتې مه کوئ. هغه عالم خپله قصه کوي وایي کور کې زه ناست وم زما ماشومان دي هلکان هم دي او جنکۍ هم دي په دې کې هلکان دوه درې یا یو جینۍ ده یو لور ته زما واړه دي دی اوس هغه پټ غوندې څه لوبه شانته کوي څه خسړی غوندې کوي او بیا پای کې یو لیکلی بادشاہ په کې لیکلی په خسړی کې بل کې لیکلی وزیر او بل کې لیکلی غل بل کې لیکلی غل نو چې د چا به کم راوغوت هغه ته به هغه ویلی کېده نو چې غل به راوغوت نو غل به بیا په چپلو باندې واهه. دی خپل منځ کې دا خبرې کولې دي ماشومانو زما دي ماشومانو او پای کې یو بادشاہ راخي چې بل وزیر راخي یا خسړی کې چې کوم غل او جا په چپلو باندې وایي ویل ما د هغې د خوشطبۍ دپاره ویل چې ما هم ځان سه شامل کوي زه هم د څه دا لوبه کوم ویل زه هم پکې شامل کړم پلار ته بیا دا بچې ډېر خوشحالېږي نو چې قتل قتل ایسته زما غل وخوت چې غل وخوته زما خسړی زما زامنو چغې کلی او ابو غله وخوته زما ماشوم لور ما ته را تر غاړه وتله اویل په چغې باندې ویل چې زما پلار چرته غل نشي کېدلی زما پلار غل نه دی. زامنو مې ویل چې ابو غل شو لور مې را تر غاړه وتله او چغې کلی چې زما ابو غل نه دی. زما وروڼه هم دقه لوڼه دي چې د هغې سره موږ ظلم کوو څومره زیاتې منګو.